په دې ډول تاسو کولای شئ چې خپل په سکرین باندې ویډیوګانې په ډېره اسانه توګه ښایسته انداز سره راولئ. نو ملګرو، که چیرې دا ویډیو خوښه شي نو ضرور دا ویډیو له خپل ملګرو سره شریک کړئ. همدارنګه زموږ چینل سبسکرایب کړئ، که څوک دا ویډیو په پاڼه کې ګوري پیج باندې هغه هم لایک کړئ. مننه، ښه وخت او خوشحاله ژوند درته غواړم.